بسم الله الرحمن الرحیم یا بنی اسرائیل اذکروا اے اولاد یعقوب علیہ الصلاة والسلام یاد کی نعمتی اللتی نعمت زما هغا انعمتو چی ما انعام کڑے علیکم فتا سبانتی و اوفو رواله وکی بعهدی پوادی زما اوفی زبا پرواله وکم بعهدکم پوادی استاسو و ایای فرحبون او خاص زمانہ ویری گئی و آمینو ایمان نوڑی بما پا هغا سبانی انزلتو چی ما نازل کرده دا کتاب مصدقا چی تصدیق کون که ده لما دا هغا سو معکم چی ستاسو سردی ولا تکونو او تاسو مکی گئی اول کافرین اول د انکار کون کنا اول د کافرانونا بیهی پدی کتاب سرا ولا تشترو او تاسو ماخلی بی آیاتی فا آیاتنو زما بانتی سمنن قلیلا قیمت لگ و ایای فتقون او خاص زمان ویری گئی ولا تلبسوا الحق او تاسو مگڑوڑ کوئی حق بالباطل د باطل سرا وتكتم الحق او تاسو مپټوي حق وانتم تعلمون او حال داري چې تاسو پوهیږئ واقیموا الصلاة او قائم کئی مانزل را وآتوا الزکاة او ادا کئی زکاة ور کئی زکاة ورکعو رکو کوئی مع الراکعین سرد رکو کونکو یا ورکعو رکو کوئی مع الراکعین پشاند رکو کونکو اتأمرون الناس آیاتاسو حکم کوئی خلقو تا بالبر فنی کئی سرا وتنسون او تاسو هروي انفسكم زانون اخفل وانتم او تاسو تتون الكتاب حال داده چلولی تاسو کتاب افلا تعقلون آیا تاسو دخپل عقل نکار ناخلی افلا تعقلون آیا تاسو نفویگئی واستعینوا امداد غواړی بالصبر فصبر سرا والصلاة او فمانز سرا وانها بشکا دامن لکبیرة خامخ گران ده امداد غختل دی په ذریعه سرا الا علی الخاشعین مگر نه په خشوع کوونکو باندې یعنی په هغې باندې آسان دی الذین هغه کسان یظنون چې دیو یقین لري یظنون چې دیو ګمان کوي انهم چې بشک دیو ملاقات بکوي ربهم در خپل سرا وانهم او چې بشک هغوی الیه دی الله تعالی طرف ته راجعون واپس دونکي دي